أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوى الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. سورة الاعراف منگا شروع کرے ہو. کبھی سورت کی بنیادی طور باندې درې مضامین ذکر کېدل. یو مضمون تسلی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم تا، دویم مضمونو چې اتباع د منزلو کې د الله رب العزت د حکم تابعداري وکړي. هو الذي خلقكم من نفس واحده، د دې ځنا یو مثال د دې ذکر کړي. دا خلق مثال ذکر کړي چې د شیطان تابعداري وکړه، د الله تعالی د حکم خلاف وکړو. د بنی آدم حالت ذکر کړي چې بعض د بدسي وي چې د یو کس اولاد ذکیږي، هغه الله تعالی ته وی چې الله تعالی مالا روغ موت اولاد راکا. چې کله ولا الله تعالی زامن ورکی اولاد ولا ورکی، نبی وی دا خو دا د فلانی مزار منت ته، دا خو ځکه الله مالا اولاد راکړو چې ز فلانی بابا لتلوم فلانی اتلوم فلانی اتلوم. نو اول دا الله نه غواړي چې الله ولا ورکی، نبی داغه نسبت مخلوق طرف ته کوي. هو الذي الله غزات خلقكم چې پیدا کړی تاسو من نفس واحده د یو جنسنا. سمانا الله رب العزت سړی او زنانا دواړه د یو جنس نه پیدا کړی دي. ولی ځکه عام قاعده دا ده چې الجنس يميل الى الجنس، جنس طرف ته میلان کوي. کول زنانه خلاف جنس وي نو ظاهره خبره ده میلان ورته نه کېدو. نو الله تعالی د انسان جنس او د سړي جنس او د زنانه جنس یو پیدا کړل د دې لپاره چې سکون او آرام وسرو کی. والذي الله ذات خلقكم چې پیدا کړی تاسو من نفس واحده د یو جنسنا. یا دې معنی دا من نفس واحده د یو تننا، یعنی تاسو د ټول پلار حضرت آدم علیه السلام دی. لیکن اول معنی راځي دا چې الله تعالی سره او زنانا یو جنس پیدا کړی دی، یعنی په اعتبار د حیوانیت سره دا یو جنس دی. وجعل منها زوجها، او ګرځولي الله تعالی منها د دې جنسنا زوجها ببدغه، یعنی ازمی راځي د جنس ته. سمانا زنانا اللہ تعالیٰ د سړي د جنس نه پیدا کړی دا، د سړي د جنس نه جوړ کړی دا. ولی لیسکن الیها، د دې لپاره چې آرام وکړي دا سړی دې زنانه سره. ځکه عام قاعده دا د جنس طرف ته میلان کوي. نو الله زنانا د سړي جنس په شانتي ځکه جوړ کړی دا چې د دوی په منځ کې محبت او تعلق برقرار وي. او بعض حضرات د دې مرجع آدم علیہ السلام دختی چې آدم علیہ السلام بیبی چې حضرت حوا علیہ السلام دا الله رب عزت د آدم علیہ السلام د دسی پختې نه پیدا کړو. نو د دې وجه نه لیسکن الیها. لیکن اوله معنی راځي چې معنی راځي چې الله تعالی سړی او زنانه یو جنس پیدا کړی دی د دې لپاره چې د دې دوه په आपस کې محبت برقرار وي. دا خو عام حالت ذکر کو چې الله په انسان باندې دا احسان کو، دا نعمت کو، خو انسان څه وکړو؟ فلما تغشاها حملت حملا خفيفا. فلما تغشاها، هر کله چې پټ کړو دي سوري دي زنانه لرا، دا کنایه د مجامعت ته د کوروالی نه، یعنی کورواله وترو کو. حملت حملا خفيفا، پس اوچت کو دی حملا خفيفا، حمل سپکو. فمرت به، پس لرات لبا دا پدی حمل سرا ابتدائی رضوی. لیکن فلما اسقلت، هر کله چې دا زنانه درنه شوه په دې حمل سره، دعوا الله ربهما،
فریادو کو دی دوارو رب خپلتا فریادو دعائی داوا لئن آتیتنا صالحا کچتراکتا منتا صالحا روغ موت ما شمو کہ اعضاء بالکل صحیح سالمو لنکونن من الشاکرین خامخا شب منگا د شکر گزارونا من بستا توحیدو منو لیکن شردایا کم لروغ ما شمرا کے فلما آتاهما صالحا ہر کلچی ورکو اللہ دی دوارو تاگا صالحا روغ ما سمو اعضاء بالکل درستو جعلا له شرکا اگرزول دی دوارو له اللہ لرا شرکائی صدران فیما آتاهما فبارد آغا معشم کی چا اللہ دی دوارو لاور کڑیو سمانا اولی اللہ تسوال کول اے اللہ بچیرا کے روغ بچیرا کے چکل ور اللہ معشم ورکو بیداغی نسبتیو کو غیر اللہ طرف تا چدا معشم اللہ مالا ذکرہ کریو چیزا پیر بابا خواتت لیوم فلانی پھر خواطت لوما ما فلانی وظائف شروع کریو نو اول غختلی دا اللہ نا چکل اللہ والورکو نو بے شرک شروع کو فلما آتاهما صالحا ہر کلچ ورکو اللہ تعالی دی دوارو تا صالحا روغ ما شمو جعلا له شرکا اگرزل دی دوارو اللہ لرا شریکو فیما آتاهما پباردا معشوم کی کہ اللہ بھی لرا ورکڑیو شرک داو چی بے داغی نظر منت کو دا غیر اللہ پدو باندے یا فیما آتاهما داغی نسبت کو غیر اللہ طرف تا سمانا غختلی دا اللہ نا چکل ورطا اللہ معشوم ورکو ننمی ولکی خود پیر بخشو چی دا مالا پیر را کڑے دے سمانا پیر بخش دا پیر را کڑے دے پکار دا و چینیم والے خودے وے اللہ بخش اللہ تعالی را کرے دے پکار دے چینیمی والے خودے وے اللہ دتا لیکن آگا والا نم کی خود پیر دتا دا مالا پیر سیب را کرے دے پنجاب کی دیر نمون دائی پیر دتا پیر بخش سمانا دا پیر مالا را کرے دے اللہ دے ورکڑے والا اللہ فتعال اللہ عما یشرکون فسوچتی اللہ دا غسنا یشرکون کدی شریک کردی اللہ تعالی سلام ہدی آیت یو مطلب اور صحیح مطلب دا دے کہ پدی آیت کے دا عام خلق و حالات ذکر دے کہ اول غوری دا اللہ نا کہ اللہ والا معشوم ورکی بید آگے نسبت غیر اللہ طرف تکی کہ دا خو فلانی پھر دربار سے زتلو ما او علتم دا منتون دخلی دا دا آگا عصا دا اللہ دے ورکڑی ورکا اللہ تعالی بعضو خلق دلتے و منگڑک خبر ذکر کری دا کہ آدم علیہ السلام اول اولاد نکی دو نو شیطان والا یوزل راغے ایدے سے کار دے چستا زیو اوشو نو داغل بنون کی دے عبدالحارث وی عبدالحارث دا شیطان نمو دا حارث بندو نو سکر آدم علیہ السلام زیو اوشو اور عبدالحارث نم کیو خود نو داغ معشومان پیدل شروع شو دا خبر بالکل غلط اور منگڑت دا او بے چی پہ خلق سوالو کی چو انبیاء علیہ السلام دا شرک نفات تھی نو آئے انبیاء علیہ السلام شرکو کو نبیو انانا دا شرک فی التسمیعو تو نم کی شرکو نو شرک فی التسمیعم ناروا دے حرام دے اور حقیقی طور باندې شرک دام حرام دے بلکہ دا خبر بالکل منگڑت دا علامہ ابن کثیر رحم اللہ علامہ قرطبی رحم اللہ پخپل تفاسیر دا ذکر کری دا او دا سند ذکر کری دے چی دا واقعہ چی دا منگڑت دا یو ذکر چی دا سمورن موقفا یو روایت دقل لے اور لہذا دا صحیح روایت مقابل نشکولے دیمدار چی دا حسن بصری رحم اللہ روایت کیا اور آپ اقبل فرمائی چی دا دین مراد فلما تغشا عملت حملا خفیفا دا دین مراد دا عام خلق و حالات ذکر دی کہ اللہ تعالیٰ والا معشوم ورکی بید آگے نسبت غیر اللہ طرف سکی آدم علیہ السلام دا دین ندے مراد علامہ ابن کثیر رحم اللہ فرمائی کہ سوک دا واقعہ بیانی ندا سرے پا غلط دے او دا اسریالی واقعات تھی یہودیان دا واقعات انبیاء علیہ السلام پوری جوڑی کردی جدید پارا چی انبیاء علیہ السلام بدنام کی حاصل دارے چی بچے معشوب اللہ را کرے جبے نسبت دی اللہ تعالیٰ تکوا پیر بخش نم والا میگ دا بلکہ اللہ دت نم والا کدے چی دا اللہ را کر لے والذی خلقکم
الله ذات ته چې تاسو پیدا کړی من نفس واحده د یو جنسنا وجعل منها زوجها غرزور دا د دې جنسنا بیبي دغه ليسكن الیها د دې لپاره چې آرام کې دي سره فلما تغشا هر کله چې پټکړو دي سړي زنان لرا حملت وینیو حملا خفیفا حمل سپکو فمرت بی فزدابت لرات لا پدی حمل سرا فلما اثقلت هر کلا چی درون شدا حمل دا والله ربهما فریاد کو دی دوالو رفلتا لئن آتیتنا صالحا کچر سرا کو تا منت صالحا روغ ما شمو لنکونن من الشاکرین خامخا شبه منگو شکر گزارونا فلما آتاهما صالحا هر کلا چور کورت اللہ تعالی صالحا روغ موت ما شمو جعلا له شرکا وی گرزول دی دوارو اللہ سرا شرکا شرکان فیما آتاهما فبارد آغا ما شمکی کہ اللہ تعالی دیلا ورکڑیو فتعال اللہ عما یشرکون پس اچتے اللہ تعالی داغ سنا کہ دی شریک گرزی اللہ تعالی سرا